وضاحت مونږ کوو چې د وجد کیفیتونه کوم دي د شریعت مطهره د نظره. حضرت شیخ صاحب محترم کتا ته د مطالعې وخت نه وي دا خبرې زما واوره انشاءالله چې فایده به درته در ورسوي او چې کوم زموږ مبتدیان وروڼه دي هغې دې هم دا واوري هغې ته هم انشاءالله فایده رسوي. نو اوس د وجد اسباب کوم دي دا وجد ولې راځي یو او د وجد کیفیتونه کوم دي وجد چې په انسان راشي نو د هغې دپاره کوم کیفیتونه زموږ او ستاسو په شریعت کې ذکر دي. نو اسباب د وجد هم ډیر دي او کیفیتونه د وجد هم ډیر دي. من جمله د هغې نه دوستانو ته یو څه عرض کوم تېنه علماو لیکلي دي د وجد دپاره یو سبب هغه سما ده چې یو څوک نعت واوري یا ذکر د باری تعالی کوي یا اوري یا د قرآن کریم تلاوت کوي نو دا د وجد دپاره یو سبب دی. وجد چې راځي یا د تلاوت د اوریدونه یا د نعت شریف د اوریدونه یا د ذکر د اوریدونه دا د وجد دپاره یو سبب دی. او دا خبره زموږ استاسو د مذهب بهترین عالم علامه آلوسی رحمت الله علیه په خپل تفسیر روح المعانی سورة الاعراف آیت نمبر 155 باب الاشارات کې کړې ده. التداوی وکثیرا تعرض هذه الحرکه للسالکین عند الذکر او سماع القرآن او ما يتأثرون به. وی دغه حالت د وجد چې سالکانو ته راپېښېږي نو ډېر کرت وی دغه حرکت دا سالکانو ته راپېښېږي د ذکر دوران کې یا د سماع القرآن دوران کې او ما يتأثرون به یا هغه چې دوی په تأثر اخلي اشعار منقبتونه ترانې وغیره د مجاهدینو صفات د دې وجې نه چې دی دا وجد کله را پیدا کېږي د یو سبب دی. لہذا د دغې عبارت نه ستا د هغې وینا جواب هم کېږي چې ته وایې چې صحابه به قرآن کریم اورېدو دوی خو ترانې اوري او نعتونه اوري هر شی چې وي علامه آلوسی رحمت الله علیه او ما یتأثرون به ذکر کړی دا به وروستو انشاءالله دلایلو کې وایم. د وجد یو سبب دغه دی. دویم سبب د وجد چې علما کرام لیکي هغه دا دی کله ناکله وجد راځي په سبب د مشاهدې د خوف او د حیبت. یو انسان خوف او حیبت محسوس کی د خوف او د حیبت د محسوس کېدو نه بعد په د باندې یو حالت د جذب راشي او دا خبره په صحیح بخاري کې ذکر ده کتاب بدء الخلق کې او باب لګي علامه بخاري امام بخاري رحمت الله علیه اذا قال احدكم آمین والملائکة فی السماء رقم د حدیث د 3288 الته حدیث مبارک راخسته دی. جابر ابن عبدالله رضی الله عنه راوی دی امام بخاری په خپل سند سره ذکر کوي د نبی علیہ السلام د وحی واقعي ذکر کړي به لیکلي دي نبی علیہ السلام چې ثم فتر عني الوحي فترة فبين انا امشي وی زه ورځ د ورځو نه روانم سمعت صوتا من السماء د اسمان نه مې یو اواز واوریده نو چې بره مې وکتله د اسمان په لوري باندې نو مې کتل ناسا په هغه ملایکه چې ما ته په غار کې راغلې وه هغه په یو کرسۍ باندې ناسته د بین السماء والارض نو مبارک فرمایي چې ما ته د دغې ملایکې نه یوه ویره راغلله تر دې چې مبارک فرمایي زه ځمکې ته راوغورځېدلم. اوس دې ځکه دا حدیث مبارک د بخاري دی نو دا دویم سبب دی د اسبابو د وجد نه چې کله ناکله وجد په انسان باندې راځي په سبب د مشاهدې د خوف او د حیبت. دریم علماو لیکلي دي د وجد دپاره دریم سبب کله یو انسان ته په خپله خطا او ذلت باندې تنبیه ورکړی شي آګاهي ورکړی شي چې دا ګناه دې کړې ده خطا دې کړې ده او دته پې آګاهي ورکړی شي نو کله ناکله جذب د دې حالت نه راځي. څلورمه وجه علماو لیکلي د جذب هغه صورت کې هم راځي چې کله یو کس ته د یو عظیم الشان او د لوی هستۍ د طرف نه د ده د رفعت او د عزت ذکر وشي. یو سړی دی د لوی مرتبه انسان دی او یو بل سړي ته د ده عزت ذکر کی یا د ده رفعت ذکر کی چې ته د دغې مرتبې والا انسان نو کله دا جذب د دې وجې نه راځي او دا وجد د دې وجې نه راځي او د هغې دپاره زموږ ستاسو مخې ته نمونه چې دی هغه جذب د علي د جعفر او د زید رضی الله تعالی عنهم هغه پروت دی چې د التکشف او د التشرف په حواله باندې به انشاءالله د هغې نه استدلال کوو. هغې ته نبي علیه السلام وفرمیل جعفر رضی الله عنه ته چې اشبهت خلقي و خلقي ته ما سره اخلاقو په
خلق کې مشابه. نو حدیث مبارک کې راځي حجل وکړه، که څنګه چې محترم فرمایلی و چې حجل دې ته ویلی کېږي چې وخت په باندې سړی ودرېږي، دې ته حجل وایي. او دا دم منلی انشاءالله دې نه به وروسته مونږ او تاسو استدلال کوو. نو دا کیفیت په دې صحابه مبارک ولې راغی؟ ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی شان ذکر کا، نو ډېره خوشحالي ور باندې راغله او دا کیفیت تېنه صادر شه. پنځمه وجه علماو لیکلي دي د جذب د راتلو، هغه ذکر د جنت یا د نار دی. یو څوک جنت ورته رایاد شي یا د جهنم ورته رایاد شي او په هغه باندې یو حالت د جذب راځي. لکه د هغې دپاره یوه نمونه، هغه کتاب چې تا به درس کړی او دعوې خو کوئ چې تاسو ماشومان وي چې ما درسونه کول، نو ټیک ده محترمه چې درسونه به دې کړي، الله تعالی دې ورته پام راواړوه. دا زمونږ او ستاسو د مذهب کتاب دی، طلبه وی هدایه. په اول جلد هدایې کې په مفسدات الصلات او په مکروهاتو د صلات کې هلته وی فإن ان فیها او تأوه او بکا، که یو سړي په مانځه کې انین وکړه، یا اوه اوه وکړل په مانځه کې دننه، یا یې وژړل او د اواز د جړی پورته شه، نو فإن کان من ذکر الجنة او النار لم یقطعها، که دا حالت چې په ده باندې راغی د وجې د ذکر د یادېدو د اور نه وي یا د جنت نه وي، نو دا مونځ د ده نه قطع کوي، بلکې ولې؟ لأنه يدل على زیادة الخشوع. ګوره مانځه کې په یو کیفیت راغی، ته خو وایې چې چغې د سپي غپا ده، او زما ستا په هدایه کې لیکلي دي چې په مانځه کې په چا باندې چغې راغلې، یعنې انځګیري وکړل، یا اوه اوه وکړل او یې په مانځه کې وژړل، نو مونځ یې نه قطع کوي او دا دلالت په زیادت خشوع باندې کوي. اوس دې وخت کې چې دا سړي باندې وجد راغی، دا د وجد بل کیفیتو او سبب ذکر الجنت والنار دی. شپږم علما کرامو لیکلي دي د وجد د راتلو دپاره بل سبب د یوې فایدې محسوسولو او یا د یو زیري موندلو په وخت کې یو سړی یو فایده محسوسه کړي، یا یو زیری عمومي یو څوک ورته زیری ورکړي او په ده باندې په دغې دوران کې وجد راشي. او دا خبره زموږ او ستاسو د علماو نه امام غزالی رحمه الله په احیاء علوم الدین کې کړې، جلد 2 صفحه 299 حدیث مبارک راخلی انه علیه السلام اذا مر بآیت رحمت، نو کله چې به محبوب په آیت د رحمت تیرېده نو مبارک به خوشحاله شه، ودعا عنده استبشره ودعا عنده. دا بل سبب دی د وجد د پاره، دا د وجد یو کیفیت دی. اوم سبب علما کرامو لیکلي کله یو شی د یو چا نه فوت شي او د هغې فوت کېدو په وجه باندې په ده باندې وجد راشي، نو فوت کېدل د یو شي دا بل سبب دی د وجد دپاره، او دا به انشاءالله وروستو استدلالاتو کې وایو. او د هغې دپاره بهترینه نمونه هغه روایت د ابو هریره رضی الله عنه دی. امام ترمذی رحمت الله علیه په خپل جامع کې راخستی په کتاب الزهد کې، او باب ما جاء فی الریاء والسمعه رقم د حدیث دی 2550. الته د ابو هریره رضی الله عنه هغه اوږد حدیث راخلي چې صحابي مبارک ورته ویل چې هغه حدیث راته وایي چې کوم دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی او یاد کړی دی. نو حدیث مبارک کې راځي ثم نشغ ابو هریره نشغه فمکث قلیلا ثم افاقه. ابو هریره رضی الله عنه را پریوت په ځمکه باندې سموده درنګې تیر کې بیا مبارک د بیداری په حالت کې شه. نو دا کیفیت چې په ده باندې راته نو دام وجد دی، او د وجد سبب دې ځای کې څه شی و؟ هغه فوت کېدل د محبوب صلی الله علیه وسلم و. کله وجد د دې وجې نه راځي او کله وجد د دې وجې نه مخې ته راځي، یو انسان ته مخکیني ګناهونه رایاد شي، او د هغې دپاره ډېرې نمونې دي، هغه به انشاءالله زه درته پیش کومه چې صحابه کرامو باندې دا کیفیتونه راغلي وو چې کله به مخکني حالتونه ورته رایاد شول ګناهونه، داسې راځي چې په مبارکانو به داسې یو کیفیت راغی چې سترګې به یې کږې شولې، یو عجیب حالت به راغی ورباندې. نو تقریبا ډېر اسباب علماو د وجد د راتللو لیکلي دي، خو دا هغه 8 اسبابو چې اجمالا ما درته ذکر کړل. خلاصه د هغې ټولو به دی یا تلاوت د قرآن کریم نعت وغیره، یا دغه رنګې چې دی مشاهده د خوف او د هیبت، یا دغه رنګې چې دی انسان ته کله په خپله خطا تنبیه ورکړی شي. څلورم کله ناکله وجد هغه صورت کې راځي چې څوک لوی سړی ستا شان بیان کړي. او پنځم علما کرام لیکي جنت دوزخ رایاد شي. شپږم یو فایده انسان نه یو فایده محسوسه کړي. اووم کله یو شی د چا نه فوت شي. اتم کله ګناه انسان ته رایاد شي. دا د وجد د راتلو اسباب دي. هر کله چې مو دا خبره ذهن کې کېناستله وجد مم وپېژنده